أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسول الكريم. شروكم دلوخ دي پناما چه دير مهربانا او رحيم ذاتي د پښتون تاسو مومن پرشته جناز رهبر تحریک منظور احمد پښتون په اجازه پرشته جناز ټول مشران او دلته په پاندال کې ناست د ټولو سپین ږیرو ځوانانو په اجازه د لر او بر افغان د ډېرې پیاوړي ننګیالۍ او شملورې خاورې وانه ټولو عزیزانو قریبانو دلته د سردار عارف وزیر شهید په کلي کې د ده په وطن کې چې کومه لنګوټه نن زما پر سر کښېښول سوله په افتخار سره د دې لنګوټې او د دې شملې ډېر قدر لرو. انشاءالله دا لنګوټه به د دې شملې سره خاورو لره وړو انشاءالله د دې لارې به نه پر شا کېږو. موږ منظور احمد پښتون ته باور ورکوو چې کومه لار بنیاد تایه شوی دی انشاءالله موږ به ټول قام ټول قبیل ستا برابري کې داسې کومې د بیرې سه پر دې غرو پر سرو باندې مورچې جوړې کړې دي دا د بیره دوامې دی. زما دې قسم په خدای وي که موږ یې مت وکړي دا هر یوه یوه خښته به یې لاندې راغورځوو. خو دا په عزم باندې کېږي دا په باور باندې کېږي. تاسو به په پښتون تحفظ مومنټ باندې دومره باور کوئ تاسو به په پښتون تحفظ مومنټ باندې دومره باور کوئ چې پر سټیج ټول ناست مشران به انشاءالله ستاسو پر سرو باندې خپل سرونه خاورې کوي لکه سردار عارف وزیر چې خاورې کوي لکه ارمان لوني چې خاورې کوي. موږ بیریږو نه موږ د خدای را لاندې د هیچا سم نه بیریږو. مرګ حق پیله ده کل نفس ذائقه الموت ټول به مرو یو هم دلته نه پاتې کېږي. خو جنګ په دې دنیا کې د بدبخت او د نیکبخت شروع دی. خوښستۍ ده په دې دنیا کې علمای حق علمای سوسته علماء حق با د الله فرمان چې پر محمد رسول الله باندې راستولی دي د دې تابعداران وي خپل مقتدیانو ته به صحیح پیغام رسوي د محمد رسول الله پر طریقه به رسوي. علماء سو به د کیلو چمچې وي د کیلو چمچې به وي د کیلو دپاره به پخواوي وو افواوي کوي. موږ شکر الحمدلله د خپل قام په مابینځ کې ولاړ یو د خپل قام په زخمو به مرهم لګوو د خپل قام په ټی به کوو و خپل قام ته به تسلي ورکوو اتحاد به جوړوو اتفاق به جوړوو. زموږ بل پر دنیا باندې علاج نشته. دلته ډېر شملور سپین ږیري خلک ناست دي دلته ډېر بریتور ځوانان ناست دي. که یو وار موږ اتحاد او اتفاق وکړئ د چمن اوس واقعه خو هم په یاد وي که څه هم په خدای خپلې وردنې نه شو پیدا کولی په میدانونو کې به خپلو که په دې وطن کې د
د طالب په نامه باندې څوک تراګري کوي که د ملا په نامه باندې کوي راوی نسی دا جامع ځینې وباسئ. موږ مسلمانان یو، کلمه مې ویلې ده، په خپله مسلمانۍ ولاړ یو. د ده د اویاو کالو چې کوم منافقت یو موږ ته د مسلمانۍ په نامه راڅرمه کړی ولو، موږ نور دې ته تیار نه یو د ده منافقت ومنو. منافقت نور نه منو. دلته دی وایي چې آئین قانون پاس شوی دی چې دوه کاله سزا او دومره د پارلمان چې کوم قانون پاس کړی دی و دې ته ډېر وختي آلي و دله پارلمان ویلی دی. موږ هم نن دلکانو ته وایو د دلکانو پاس قانون موږ نه منو، د دلکانو پاس قانون موږ نه منو. را دې شي د سیالانو په شان به سره کښېنو، لیکن په دې پارلمان کې سیالي نشته. زموږ سره مذاکرات وکړه، زموږ سره مذاکرات وکړه په اسلام آباد کې. علي ناستو، محسن ناستلو، د څونه عمل درآمد وکړو. نو خدای اختیار نه لري، دی اختیار نه لري. وروڼو احتیاط کوو، اتفاق کوو، د پی ټی ایم لاسونه مضبوطه کوو. که لس کسان احتجاج ته راوځو، که زر کسان احتجاج ته راوځو، چې د وطن و یو سړي ته په بده وکتله باید چې دا سپین ږیري د مخه وي او دا ځوانان به بسي. انشاءالله انشاءالله قسم دي مې په خدای وي که بیا یو سړی هم معروف وي. خپله وینا پر دا یو شعر باندې ختموم. وای پت به مې ښودلی و دښمن ته د پښتون، وای پت به مې ښودلی و دښمن ته د پښتون، وای چې په لاره کې خنډ نه وای. دا یو څو نااهله پښتانه. وسلام.